ټپه په سو سیلاب باندې دا محیط ته، یعنی سو سیلابونه لري، ړومبی مصرع سونه سیلاب لري او دویمه مصرع سونه سیلاب لري. نو د دې متعلق دا ویل کېږي چې نهه او دیارلس په ړومبی کې نهه دي او په دویمه کې دیارلس سیلاب دي. نو نهه او دیارلس د ټپې جوړښت